راته په ایمان وایا د رسول الله مبارک سر خسته ده کو د انګريزانو سر خسته ده د رسول الله مبارک ګیره خسته ده کو د انګريزانو ګیره خسته دي د رسول الله مبارک لباس خسته ده کو د کافرانو لباس خسته ده د رسول الله مبارک اخلاق خسته کو د کافرانو اخلاق خسته دي حسن و جمال د امام الانبیاء په شان د چا ده دغه خسته اختان هغه سي د چاو دغه مزیدار ګیره هغه سي د چاوا تی د کافرانو په شان کرخي پکې وباسه ته د کافرانو په شان شاته وخره وا ته د کافرانو په شان منس کې ودروا خپل ګیره کې ډیزاین وکا خپل ګیره کې کرخي وباسه تعالی پاغه پیغمبر پسې جلا درنه رغله ظالم هغه وفادار پیغمبر چې تمام زندگی ستاسو لپاره وجړل تمام زندگی چغي والی یا رب امتی یا رب امتی یا رب امتی قدم در قدم چې اول ورځ نبوت ملاو دی په اول ورځ پیغمبري ملاو ده د اقرا بسم ربک الذی خلقنا والا د ځان قدم سلګي شروع وي ساتنه وتلا دنیا نه روان دی والله د خپل بچو غم نو د خپل خزي غم نو د خپل بیبيانو غم نو د مال او د دولت غم وسره نو الته د پیغمبر سره غم یا رب امتی یا رب امتی د ځان قدم په سختیو کې ته یاد وي ال د قبر کې ته یاد میدان محشر ته چر روان دي قیامت ته چر روان دي هغه سخت ورځ ده چې تمام انبیا بچي وي یا رب نفسي نفسي یا رب نفسي نفسي او دا پیغمبر به الته یا رب امتی یا رب امتی یا رب امتی د اول ورځ نه تر جنت پورې یا رب امتی او امتی ته ولې خپل پیغمبر نه پیژني او امتی ولې د پیغمبر لباس نه دی خوښ او امتی ولې د پیغمبر کردار نه دی خوښ د انګريزانو ګیره باندې سکه د انګريزانو سر باندې سکه د انګريزانو لباس باندې سکه د انګريزانو پجامو باندې سکه د خپل پیغمبر لباس پکړي د خپل پیغمبر لباس ولې خراب دی زما د پیغمبر ګیره خراب وا زما د پیغمبر وختان خراب کم یو کافر دی چې زما د پیغمبر پشان حسین دی کم یو سړی دی چې زما د پیغمبر پشان حسین دی دغه پشان حسین خو پیغمبران نه دي یوسف علی السلام پشان پیغمبر چې یوسف علی السلام حسین سړی دی علما ولیکلي د یوسف علی السلام نم پیغمبر پاک علی السلام خسته دی دغه هغه حسن و جمال نه دی خو د کافرانو لباس و ظرف خو خدا